د محمد مبارکه سوره چې د قران عظیم و شان او څلوېښتمه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده. اته دېرش مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناه وړم الله تعالی شړل شوي شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله اضل اعمالهم. کوم کسان چې کافر شول او د الله له لارې نه منع وکړه الله د هغو عملونه ضایع کړل. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. وكم كسانو چه ايمان را وراونيك اعمال ترسر اکرل او هغه څه یعنی قرآن اومانه چې پر محمد باندې نازل شوی دی او د هغو د پروردګار لخوا سر تر پایه حق دی. الله د هغو بدی له هغو نه ایسته کړې او د هغو حالت یې سم کړ. ذلک بأن الذین کفروا اتبعوا الباطل وأن الذین آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. دا ځکه چې کافرانو د باطل پیروي وکړه او مؤمنانو د هغه حق پیروي وکړه چې د هغو د پروردګار لخوا راغلی دی. په دې ډول الله خلکو ته د هغو سم صحیح حیثیتونه ورښیي، یعنی د هغو د امثالو حال بیانوي. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لن تصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. نو کله چې له دغو کافرانو سره په جنگ کې ستاسې مخامخ کېدل وي نو ستاسو لومړی کار د هغو د اور مېږونو وهل دي، تر دې پورې چې کله چې تاسې هغوی ښه وټکوئ هله نو بندیان کلک وتړئ. له هغه وروسته ستاسې خپله خوښه ده چې ښېګڼه کوئ، دوی وړیا خوشي کوئ، او که د دوی د آزادولو په مقابل کې د فدیې معامله کوئ تر هغه پورې چې جنګیالیان خپله وسله وغورځوي. دغه دی ستاسې د کولو کار. که الله غوښتي وای نو په خپله به یې له هغو نه غچ اخیستی و، خو دغه کړنلاره هغه د دې لپاره غوره کړې ده تر څو چې تاسې یو د بل په وسیله وازمئ، او کوم کسان چې د الله په لاره کې ووژل شي الله به د هغو عملونه هیڅکله ضایع نه کړي. سیهدیهم ویصلح بالهم ویدخلهم الجنة عرفها لهم. هغه به هغو ته لارښوونه وکړي، د هغو حالت به سم کړي، او هغوی به هغه جنت ته ننباسي چې هغو ته یې د هغه ښه والی ورپېژندلی دی. یا ایها الذین آمنوا ان تنصروا الله ینصرکم ویثبت اقدامکم. ای مؤمنانو، که تاسی الله سره مرسته وکړي نو هغه به له تاسی سره مرسته وکړي او ستاسی قدمونه به کلک کړي. والذين كفروا فتعس لهم وأضل أعمالهم. پاتش ولا هغه کسان چې کافران شوی دي نو ده هغو لپاره هلاکت ده او الله ده هغو عملونه ضایع کړی دي. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. ځکه چې هغوی هغه شی بد وګاڼه چې الله نازل کړی دی، له دې امله الله د هغو عملونه ضایع کړل. افلم یسیروا فی
الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. آیا هغوی په ځمکه کې ګرځېدلي نه وو چې د هغو خلکو عاقبت یې لیدلی وای چې له دوی نه مخکې تیر شوي دي؟ الله پر هغو هلاکت راوست او همدغسې نتیجې د دغو کافرانو لپاره مقدرې دي. ذلک بأن الله مولى الذین آمنوا وأن الكافرین لا مولى لهم. دا د دې لپاره چې د مؤمنانو ملاتړ او مرستن دوی الله دی او د کافرانو هیڅ ملاتړ او مرستن دوی نشته. ان الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. هغه کسان چې ایمان را وړی او نیک عملونه یې کړي دي الله به هغوی داسې جنتونو ته ننباسي چې تر هغو لاندې ویالې بهیږي او کافران فقط د دنیا د څو ورځني ژوندانه خوندونه اخلي، د څارویو په شان خوراک څښاک کوي او د هغو وروستی استوګنځی دوزخ دی. وکأین من قرية هی اشد قوة من قريتك التي اخرجتك اهلكناهم فلا ناصر لهم. ای پیغمبره، څومره کلیو خلق داسې تیر شوي دي چې ستا د کلي له خلکو نه زیات زورور و چې تی ویستلی؟ موږ هغوی په داسې شان هلاک کړل چې هیڅوک یې ژغورونکي نه وو. افمن کان علی بینة من ربه کمن زین له سوء عمله واتبعوا اهواءهم. خنو آیا داسې کیدای شي چې څوک چې د خپل پروردګار له لوري په روښانه او څرګند هدایت باندې وي هغه د هغو خلکو په څیر شي چې د هغو لپاره د هغو بد عمل ښایسته کړای شوی دی او هغوی د خپلو نفسي غوښتنو پیروان ګرځېدلي دي؟ مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفا ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. د پرهیزګارانو لپاره چې د کوم جنت وعده شوې ده د هغې شان خود دا دی چې په هغې کې به ویالې بهیږي د صافو رڼو اوبو او ویالې به بهیدونکي وي د داسې شیدو چې په خوند کې به یې هیڅ توپیر نه وي راغلی. ویالې به بهیدونکي وي د داسې شرابو چې د څښونکو لپاره به لذت بخونکي وي. ویالې به بهیدونکي وي د صافو رڼو شاتو. په هغې کې به د هغو لپاره هر راز میوې وي او د هغو د پروردګار لخوا بخشش. ای هغه څوک چې د هغه په باب دغه جنت رسیدونکی دی د هغو خلکو په څیر کیدای شي چې په دوزخ کې به تل اوسیدونکي وي او په هغو باندې به داسې شیدلې اوبه وڅښل شي چې د هغو کلمې به ټوټې ټوټې کړي. ومنهم من یستمع الیک حتی اذا خرجوا من عندك قالوا للذین اوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
لو دوی نه ځینې خلک داسې دي چې غوږ نیسي ستا خبرې اوري او بیا کله چې ستا له مجلس نه ووځي نو له هغو خلکو نه چې د علم نعمت وربخل شوی دا یې پوښتنه کوي چې همدا اوس دې یعنې پیغمبر څه وویل. دا هغه کسان دي چې د دوی په زړونو باندې الله مهر لګولی دی او دوی د خپلو نفسي غوښتنو پیروان ګرځېدلي دي. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. پاتې شول هغه کسان چې هغوی هدایت موندلی دی الله هغو ته لا زیات هدایت په برخه کوي او هغو ته د هغو برخه تقوا ورکوي. فهل ينظرون الا الساعه ان تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. نو آیا دوی فقط د قیامت انتظار باسي چې هغه په ناڅاپي ډول ورباندې راشي؟ د هغه علامات یعنی نښې نښانې خو راغلي دي. کله چې هغه په خپله راشي نو د دوی لپاره به د نصیحت قبلولو څه فرصت باقي پاتې شي. فاعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. نو ای پیغمبره، ښه وپوهېږه چې له الله نه پرته بل هیڅوک د عبادت وړ نشته او بخښنه وغواړه د خپلې ګناه لپاره هم او د مؤمنانو نارینو او ښځو د ګناه لپاره هم. الله ستاسې په هلو ځلو باندې هم پوهیږي او ستاسې له استوګنځي نه هم خبر دی. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. کوم کسانو چې ایمان را وړی دی هغوی وویل چې کوم صورت ولې نه نازلیږي چې په هغه کې د جګړې امر وشي؟ خو کله چې یو محکم صورت نازل کړی شو چې په هغه کې د جنگ یادونه وه نو تا ولیدل چې د کومو کسانو په زړونو کې چې ناروغي وه هغوی ستا لوري ته په داسې شان ګوري لکه چې په چا باندې د مرګ څپې خوري شوي وي. خو دوی ته بهتره دا ده چې اطاعت وکړي او غوره خبره وکړي. خو کله چې غوڅو حکم ورکړی شو که د هغوی په هغه وخت کې له الله سره په خپله وعده کې ریښتین ولی ثابته شوی وای نو د همغو لپاره ښه وه. اوس آیا له تاسې نه له دې نه پرته نوره څه هیله کیدای شي چې که په شا واوښتلی نو په ځمکه کې به فساد برپا کړی او په خپلو منځو کې به یو د بل سرونه غوڅ کړی او د خپلې خپلوۍ اړیکې به وشلوئ؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. دوی همغه خلق دي چې الله ورباندې لعنت وکړ او هغوی ړاند کاڼه کړل. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. دوی پر قرآن غور نه دی کړی یا پر زړونو باندې د هغو قلفونه وهل شوي دي؟ الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. حقیقت دا ده کوم کسان چې د هدایت له روښانه کېدونه وروسته له هغه نه وګرځېدل د هغو لپاره شیطان دغه کړنلاره اسانه کړې ده او د دروغجنو هیلو لړۍ یې د هغو لپاره اوږده کړې ده. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. لهم دی عمل دوی د الله د نازل کړي دین بدګنونکو ته وویل چې په ځینو چارو کې به مونږ ستاسې منو
الله د دوی په دغو پټو خبرو ښه پوهیږي. فكيف اذا توفتهم الملائكه يضربون وجوههم وادبارهم. نو په هغه وخت کې به څه حال وي چې پرښتې د دوی ساګانې واخلي، په داسې حال کې چې دوی به په مخونو او شاګانو وهي. ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. دا به د همدې لپاره وي چې دوی د هغې کړنلارې پیروي وکړه چې الله پرې خفه کیږي، او د هغه د رضا لاره غوره کول یې خوښ نه کړل. په همدې اساس یې د هغو ټولو عملونه بابېزه یعنې ضایع کړل. ام حسب الذین فی قلوبهم مرض ان لن یخرج الله اضغانهم. ایا هغو کسانو چې په زړونو کې د شک او نفاق ناروغي ده دا انګېرلې ده چې الله به د هغو د زړونو پټې کینې ښکاره نه کړي. ولو نشاء لاریناکهم فلعرفتهم بسیماهم ولتعرفنهم فی لحن القول والله یعلم اعمالکم. که مونږ وغواړو نو مونږ به هغوی تا ته په سترګو در وښیو، او د هغو له څیرو نه به ته هغوی وپیژنې، مګر د وینا له اسلوب نه خو به یې ته ارومرو وپیژنې. الله ستاسې ټولو په عملونو ډیر ښه خبر دی. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو اخباركم. مونږ به خامخا تاسې په ازموینه کې واچوو تر څو چې ستاسې حالات وڅیړو او وګورو چې په تاسې کې مجاهدین او ثابت قدم کسان څوک دي. ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. كم كسان چه كافران شول او ده الله للاره نه منع وکړه او له پیغمبر سره شخړه وکړه، وروسته له هغه چې هغو ته سمه لاره څرګنده شوې وه، په حقیقت کې هغوی الله ته هیڅ نقصان نشي رسولی، بلکې الله به د هغو ټول کړه وړه ضایع کړي. یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. ای مؤمنانو، د الله اطاعت وکړئ او د پیغمبر اطاعت وکړئ او خپل عملونه مه باطلوئ. ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. بشکه هغه کسان چې کافر شول، د خدای له لارې څخه خلق منع کړل، بیا دوی مړه شول، په داسې حال کې چې دوی کافر وو، هغوی خو به هېڅکله الله نه بخي. فلا تهنوا وتدعوا الى السلم وانتم الاعلون والله معكم ولن يتركم اعمالكم. نو تاسې بې زړه کېږئ مه او د سولې پیشنهاد مه کوئ، همدا اوس برلاسي کیدونکي یئ. الله ستاسې ملګری دی او هغه به ستاسې عملونه هېڅکله ضایع نه کړي. انما الحياة الدنيا لعب ولهو وان تؤمنوا وتتقوا يؤتكم اجوركم ولا يسالكم اموالكم. د دنیا دغه ژوند خو یوه لوبه او ننداره ده، که تاسې ایمان ولرئ او د تقوا په کړنلاره لاړ شئ، نو الله به تاسې ته ستاسې اجر درکړي او هغه به ستاسې نه ستاسې شتمني ونه غواړي. ان یسألکموها فیحفکم تبخلوا ویخرج اضغانکم. که چیرته هغه له تاسې نه ستاسې مال وغواړي او په پوره تاکید سره یې درنه وغواړي، نو تاسې به بخیلي وکړئ او هغه به ستاسې د زړونو کینې رابرسیره کړي. أأنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن
نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. وګورې تاسې ته بلنه درکول کیږي چې د الله په لاره کې مال ولګوي، نو له تاسې نه ځینې کسان داسې دي چې بخیلي کوي، او که څوک بخیلي وکړي په حقیقت کې په خپل ځان بخیلي کوي. الله خو بې نیازه دی او تاسې هغه ته اړ یې. که تاسې مخ واړوي نو الله به ستاسې په ځای کوم بل قوم راولي او هغوی به ستاسې په څیر نه وي. صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.